پلار خپلې 12 کلنې لور سره ناروا زیاتې کړې دی. دوستانو، د دنیا په هر مذهب او هر قوم کې لوریانو ته ډیر په دروند نظر کتل کیږي. البته که کوم کس خپل لور سره زیاتې او ظلم کوي نو هغه خپل شخصي کار وي، خو هیڅ یو مذهب یا قوم لور سره د زیاتې کولو اجازه نه ورکوي. یوه لړزونکې واقعه چې پلار او مور خپله 12 کلنه لور مجبوره کړې چې بیا یې ورسره پلار زیاتې کړی دی. خو دا واقعه څنګه ښکاره شوه او چېرته دا کار شوی، د دې ټولو معلوماتو نه ځان خبرولو لپاره دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. مور او پلار چې د دنیا د ټولو نه عظیمه رشته ده او واقعا چې خپل بچي سره بلالچه مینه کوي، خو ځینې مور او پلار داسې هم وي چې بچی ورته د لوبو ګوډاګۍ ښکاري، لکه په روس کې چې دا واقعه شوې ده چې یو پلار خپله 12 کلنه لور بیا د خپل هوس نښه جوړه کړې ده. دا واقعه هله ښکاره شوه کله چې په دغه جینۍ باندې درد راغلی، هغه هسپتال ته د علاج لپاره تلې وه، نو هلته معلومه شوې چې دا درد په دې باندې د ناروا زیاتي د وجې راغلی دی او په نورو معلوماتو کولو سره دا خبره معلومه شوه چې د تیرو 4 کلونو راهیسې ورسره خپل پلار زیاتې کوي او مور یې هم ورسره په دې هر څه کې شریکه ده. دغه د انسانیت په نوم تور داغ مور او پلار یې پولیسو ونیول او معلومات یې ترې واخیستل چې تاسو ولې داسې کارونه کول. نو د جینۍ مور وویل چې مونږ ویل هسې به هم یوه ورځ زمونږ لور د خپل بکارت پرده له لاسه ورکوي، نو مونږ ښه وګڼله چې بکارت پرده یې خپله پلار له منځه یوسي. د دوی کیس اوس مهال په عدالت کې روان دی او ویل کېږي چې دوی به آینده وخت کې د هیڅ یو ماشوم پرورش نشي کولی او نه به ورته اجازت ورکړل شي چې ماشوم وساتي یا ماشوم پیدا کړي. ډېر امکان شته چې د عدالت بله فیصله به داسې وي چې دوی ته د 20 کالو قید او بند سزا واوروي. ډېر افسوس چې داسې بې ضمیره خلکو ته به سړی څه ووایي، اگر که دوی مسلمانان هم نه دي، خو دومره سوچ او فکر ورته پکار دی چې زموږ د تن نه پیدا شوی ماشوم بچي سره څنګه داسې کار وکړو. د یادولو وړ ده چې دا خبر ډیلی میل انټرنیټي ویبپاڼې راخیستی دی او تاسو یې هلته سرچ کولی هم شئ. دا دردونکې خبر همدومره و. له نورو تازه خبرونو او په زړه پورې معلوماتو لپاره پشتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.